دی معاشرے ته چې پیم والا په هغه خپل خپل بازو پروګرامو کې کم توانونه رسولې دي، شاید چې د انډیا په لمانو باغونه توانونه نه رسولې دي. ای پیم والا تی تر معلوم دي کنه دي در معلوم؟ الله اکبر، زما توبه ده، استغفر الله استغفر الله. دوه درې پروګرام یې نه درشایم، څلور پنځه پروګرام یې نه درشایم، پاکې به ښه خبرې هم وي د دنیا په حواله او د آخرت په حواله، لیکن اکثر دا خبرې دي چې اوس انجلی ټلیفون ولر راکئ زه پلانی او بیا جبه دا د انجونو پر ځانو باندې عجبه لقبونه ایښي دي، انجونو د ځان دپاره عجبه نومونه ایښي دي. زه مینه یم، زه عاشقه یم، زه ارمانجنه یم، زه پریادی یم، زه الله اکبر، زنانه به یو دونه بې شرمه بې حیا به یي. بیا دغه ټلیفون والا ټلیفون چې ورسره وکړي هغه بیا ورته وایي چې زه پلانی د پلانی ځای خبرې کوم، د پلانی قوم سه پلانی مې کلی دی، ولې ښځې، ولې خورې، ولې لورې، زه خو ولاړم، زه خو ما خو زما خو ستا د عزت دپاره ورځ د باندې تیره کړې ولا، چې زه به ځان خواروم، زه به ځان ذلیله کوم، زه به ستا عزت خوندي کوم، او زه راووتم د باندې په دونه دنیا کې ما ته نه کې ذلیله نه کې رسوا، ته په دا کوچني کور کې په دا کوچني چاردیواري کې ستا زه ذلیله کړم، زه رسوا کړم. ولې؟ او بیا پیم والا څومره سپک خلک پاکستان، څومره سپک خلک پاکستان. الله اکبر الله اکبر، دا خبرې د کړو دي. په خدای قسم زما د دې سره هیڅ ذاتي به دښمنی نشته، هیڅ ذاتي، لیکن دې معاشري ته چې پیم والا په هغه خپل خپل بازو پروګرامو کې کم توانونه رسولې دي، شاید چې د انډیا په لمانو باغونه توانونه نه رسولې دي. ستا مخ څنګه دی، ستا د مخ تور سری څنګه دی، ستا مخ سپین دی، تور دی، پلانی کریم څنګه دی، واله ظالمه، خو یا به خور لري، یا به لور لري، یا به مور لري، یا به ښځه لري، د خپلو دوه نیم زر روپۍ د پروګرام دپاره دومره بې ادبي کوي، دومره بې شرمي کوي، دومره بې حیايي کوي، او دونه سپکتوب کوي، دونه سپکتوب کوي. په لا اله الا الله که درواغ درته وایم، چا و چا ته ویلې ما پروګرام جوړ کړی دی، راسه ښه ترتیب مې برابر کړی دی، چې یار ورالی د خپل یار سره یو ځای سلو، په خدای قسم هغه د یار مور یې راوستلې ولې. فلا اله الا الله کا گپ درته کوم، ول راځه مجلسونه پروګرامونه بې پسوو کړي، بلوځه پروګرام جوړ کړي، څه سره خبر دی؟ صحیح سلو پروګرام چې جوړ سو سره ورل سره مخامخ سو، هغه د مور راوستلې ولې، د داسې مور به د غسی بچای نه، صحیح ده، د داسې مور به د غسی بچای نه. الله ایت ته ای پی ام والا پریکټس ور کوي، یاری به څنګه کوي، انډیوالي به څنګه کوي، پلانای به څنګه کوي، هغه اشعار ازمر د جهان په پښتنو کې خپل نمونه نه دی زده، هغه شعرونه ورته وایي، او شعر هغه د بدکاری ډک شعر ورته وایي، چې بیا ولې ظالمانو ای پی ام والا ډېره لویه پوښتنه به الله درسه وکړي، تاسو دا معاشره تباه او برباد کړله، څو پروګرام یې درشایم ټوله نه درشایم، دغه معاشره تباه او برباد سوله، بیا ستې ټلیفونان، بیا ستې نمبران، بیا ستې مجلسونه، بیا ستې خرطوبۍ، د انجونې نه دي پنځه سره ناستې ټلیفون یې میلاو کوي. الله اکبر، یا الله په مځکه مې ژوندې دننه که خودونه بد ورځ مرا باندې وي، مرګ غواړم، مرګ په لا اله الا الله، د الله په قسم مرګ غواړم، چې الله دې ما وساتي، چې زه زما و معاشرې ته زه د دنیا هم د آخرت هم تاوان ورسوم. صحیح سلو، تاسو خو کله ته تعلق نور سره لري، دا موږ چې نجونې پر کور پرېښولې، دا بس موږ وایي زه رالم، نه نه، هغه ای پی ام ایم پی تھری ورسره ده، میموري کارډ ورسره دی، ټلیفون ورسره دی، بیا نمبر درې درې وار ورته وایي، هغه یاد کړی دی، بیا خو یو اکثره کاروبار پکې روان دی، پلانی کریم دی، پلانی شیمپو دی، پلانی نه، د هغه څخه ما بعد د سپکواله ولیکئ، منم ته بې روزګاره یې، ته روزګار غواړې، منم مس نه یم، خو لیکن ته دا خپل روپی ولې په بې شرمۍ په بې حیايي پیدا کوي؟ ته ولې د خلکو لوڼې ناچې؟ ته ولې د خلکو عزتونه چې دي هغه لڅې؟ تا ته دا اختیار چا درکړی دی؟ تو خدای، ته مرګ نه لري، ته زکندن نه لري، ته په قبر کې سوال جواب نه لري، ته مور نه لري، ته خور و لور نه لري، ته ورېندار نه لري، لري یو. نو د الله رسول فرمایي، زما دی په خدای سره قسم، که چا د چا خور لره لاس وروړي، خامخا به د خور لره لاس وړل کېږي. د الله رسول فرمایي، زما دی قسم په الله
که چا د چا کور والا لره لاس وروړي زما دې په الله سره قسم می ستا کور والا لره به لاس وړل کیږي. یا به د محمد رسول الله خبرې حق او سچ او یقیني خبره ده زموږ ایمان دی ور باندې، یا به ستې خبرې او ستاسو خبرې ټولې درواغ دي. مکه وای ای ظالمانو، بیا خو زموږ ته ګوره پښتني سیمه ده، مشتی پښتانه خلک یو، عزت من خلک یو، من دې هغه وي چې مړې بسوی ډاکټر لره نه تلې. لیکن نن تا دومره دا خبره ښکارا کړله، دا داسې نه ده چې پی ایم دی ریډیو د یو سړی رالی، دا الله دا پروګرامونه دي، دا د این جی اوز دونه غټ پروګرامونه دي چې کومه زنانه د باندې نشي راوتلی، هغه یې په خپل کور کې کښېنولې ده، د دې غږ یې ګرد دنیا ته ورسوي. دا خو به منئ، یوه هغه زنانه وه چې پر چوکو ګرځېده، پر شاپینګ سینټرو ګرځېدله، بله د بزرګانو د ملایانو د تبلیغیانو د مجاهدینو د اجانو لړې راواخله، هغه خو د باندې نشي راوتی. یوه مولوي صاحب خو ډېر غیرتمند دی، تبلیغي هم ډېر غیرتمند دی، نو هغه به سره ولاړ شو، دغه ترتیب یې ورته جوړ کړي. مولوي صاحب په څه خبر دی، تبلیغي په څه خبر دی، حاجي په څه خبر دی، یا بس دا ټلیفونه ورسره کوي. ما خو ته په کور کې کښېنولی وای چې مال په زوره مه غږېږه، دی نه چې د باندې کوڅې والا ستا غږ واوري. ستا غږ د مشرق تر مغرب تر شمال تر جنوبه ورسېدی، دا چا ورسوي؟ دا چا ورسوي؟ دا ای پی ایم والا ورسوي. او ظاهره دا تصور ورکوي چې موږ خدمت کوو. مکوی ظالمانو مکوی، په خدای قسم بیا به می الله داسې ذلیل کی، داسې ذلیل کی، تی ورسی وګورې په دا اداکارانو مداکارانو کی وګورې، دا چویانو میویانو تی کستی چا قبر لیدلې دی اوس ګورې. انډیا والا ته خو الله رب العزت داغه دنیا ورکړې ده، په آخرت کې شی نشته. نو ته چې د انډیا والا چې مونږ کوي، نو تاته به چیش در ورسیږي. استې غزل هغه ماشاءالله، هغه ټیک ټاک، بیا څه وای پلانې چم وکړه، الله اکبر، استغفر الله، زه د الله سم معافي غواړم، زه د خپلو خوندو سم معافي غواړم. ورته وایي پلانۍ چم وکه، پلانۍ غږ وکه، غزل راته ووایه، ټپه راته ووایه، شعر راته ووایه، په زوره وخانده، ستاره کم وخانده. په خدای قسم که به ما ماخستن خوب کړی خو زو خدای الله په ما خبر دی، صرف د دې ای پی ایم د وجې موټر کې را روانو. ما ته چا ویل چې ای پی ایم والا د ستایل اورې، ما مخکې واورېدلې بیا نه دي، موټر کې مې ای پی ایم ساتکۍ ولګوي. ښه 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 ښه، زما عزت ستا په لاس کې سو، الله رب العزت به ستا خور د غی ذلیله کوي، الله دې نه کوي. ستا لور به خدای د غی بې عزته کوي، الله دې نه کوي، موږ نه غواړو. ستا مور وریندار او خور به الله د غی ذلیله کوي، بې عزته کوي، الله دې نه کوي، موږ یې نه غواړو. لیکن تا د جهان د رسوا کړي، تا ته نه ده در معلومه دا خبره چې یو سړی را ولاړ سوی دی، د خپل کور والا غږ یې اورېدلی دی په ای پی ایم کې، خبر سوی بیا مینې ته طلاق ورکړی دی، درې طلاق ورکړی، دا د چا د لاسه ورکړ؟ صحیح سلو ته نه په خبر پر دې باندې چې یو سړی په دې خبر سوی دی چې لور یا خور هغه دا ټلیفونان یې کړي دي د چا سره، بیا ځایه لکه ای پی ایم والا راواخله، بیا راغلی دی خپل لور هم وژلې ده یا خور هم وژلې ده، د دې تاوان پر چا دی؟ ته خو پر ځای باندې ناست وې، ستا خپل کاروبار شروع، تا ته خپلې روپۍ رسېدلې، بیا دا زنانې څومره بې وقوفه دي، ته څنګه نه شرمېږې؟ ته څنګه بې حیا یې چې ته کلی ورسایې، ته ځای ورسایې، ته قوم ورسایې، ته دا خپل نوم ورسایې؟ ای ظالمې، خپل ځان خو دې ذلیل کوي، خپل ځان خو دې بې عزته کوي، د الله په دربار کې دې خپل ځان جهنمی کوي. ما خو نو مه شرمنده کوه، نو ورور خو مه شرمنده کوه، پلار مه شرمنده کوه، او دغسې خاوند خو مه شرمنده کوه. یار ته دومره بې وقوفه یې، هر چا چې په خپل کور کې ای پی ایم یشی دی، بس بیا د شاپینګ سینټر ګر ضرورت نشته. صحیح سو، موږ په دې خوا به زما ښځه راوتلې ده، زما لور راوتلې ده، په دې خوا به دوه و. دا په خدای قسم شاپینګ سینټر خو یو سات کوي دی، او ورځ د نیمه ده، دغه ای پی ایم ټوله ورځ دی. ای پی ایم والا ته خواست کوم چې مه کوئ د الله دپاره، دا چې څوک یې چلوي واغه ته وایم د الله دپاره ظلم مه کوه. وکه خپل پروګرامونه وکه، د دنیا په حواله یې وکه، نو تومره بے شرمی بے حیائی خو مه جوړو. بیا خاص کر پښتنو ته، پښتانه خو پر نیمه خبره خپل کور والا طلاق یې، پښتانه خو پر نیمه خبره خپل لور وژني، پښتانه پر نیمه خبره باندې خپل خور وژني. شته په دروازه کې څنګه ولاړوې؟ او دلته ظالمه تا دونه لوی پروګرامونه جوړ کړي دي، نو معلومه دا سو داستا اختیار نه دی، دا د بل ځای څه ډېر لوی پروګرام را روان دی، ته اسې پکې مزدور یې. نو لحاظه چې مزدوري کوي، نو دې ځای وکه چې د خپل قوم د پاره خو د بې عزتۍ سبب مه جوړېږه یار. د خپل وطن د پاره، د خپل ولس د پاره، د خپل وګړو د پاره، د خپل قوم د پاره خو د بې عزتۍ سبب مه ګرځه یار. سبا خو به ته مړې، تو خدای ته ووایه ستا پر قبر به خلک څه وایي.
ستا په قبر به خلک څه وایي. به زه دغه ایپیم والا ته خواست کوم، د الله په خاطر مه کوئ، د الله په خاطر وکه خپل پروګرامونه وکه، دومره بې شرمۍ بې حیايي مه کوه، دومره د بې شرمۍ د بې حیايي لاره مه خلاصوئ. اے د الله رسول فرمایي وای، الله رب العزت چې کوم قوم تباه کوي، الله چې کوم قوم تباه کوي، اول اول الله رب العزت د هغو څه شرم و حیا واخلي. کوم قوم چې الله تباه کوي، او د الله رسول فرمایي دا نسی کېدی چې یو سړی ایمان لري حیا نه لري، دا نسی کېدلی. ایمان و حیا سره لازم و ملزوم دی. که حیا و ایمان به هم وي، که ایمان و حیا به هم وي، او که حیا نه و ایمان و دا نسی کېدلی. که چا کې حیا نه و پاکي ایمان هم نشته، که په چا کې ایمان و پاکي حیا هم نشته. زه ډېر دردمان په ډېر درد سره په ډېر عجزۍ درته وایم، زه د دې امت د دې خپل قوم د خپل پښتنو د پاره خپل ځان خاوري کوم، د دې د عزت د پاره، د خپل لونو د خپل خوندو په خدای قسم یې پیم والا، ستا د خور د پاره د خپل سر والله العظیم یو شی وبولم. څه یې سلو دا زما غیرت دی، زه د خپل وطن دا خدمت کوم. ټیک دی، مړه به سو، زه به هم مړ سم، ته به هم مړ سي، لما به هم په قبر کې پښتنه وسي، لتا به هم پښتنه وسي. اول مې درته وویل ذاتیات نه دي، ستا په ذات کار نه لرم، ستا په قوم کار نه لرم، ستا د شخصیت سره زما تعلق نسته، لیکن ستا د کردار سره زما تعلق سته. که زما کردار بد سو، تاسو دې د خدای قرآن ووایي چې راسئ زما ژبه را کاټ کړئ. که زما کردار بد سو، که ما ستا بچانو لوڼو خوندو ته ما بې شرمي و بې حیايي و بې عزتي و بل بل، ها پښتو توري دي، په پښتو کې زه ډېر کوشش کوم چې زه مطلب داسې توري ونه وایم چې هغه زموږ د معاشري دپاره د پریشانۍ سبب. کما توري ویلي دي، زه د خپلې هغه بچۍ سه معافي غواړم چې هغه د دوو کالو ده، د خپلو خوندو سه معافي غواړم، د مندو سه غواړم، د دې ټولو زنانو سه غواړم، چې په پوهېږي د هغو یې غواړم، چې نه په پوهېږي د هغو سه الله په ما خبر دی زه معافي غواړم. او ته په دومره جرأت سره، په دومره دلاوري سره، په دومره مک ظلم. ابو بکر صدیق فرمایي رضی الله تعالی عنہ وای، بدبخت سړی در معلوم دی، بد قسمت سړی، او یا بد قسمت سړی هغه دی چې دای مړ سي، بدترین شخص هغه دی چې دای مړ سي ګناي ژوند دی. ای په مالا به سونه ډیر برسوی یاو، خدای دې او بخشي، ولیکن استا پروګرامونه ژوند دی، استا غزل ما شاء الله سبحان الله الحمدلله، دا دی پر غزل وای. ته نه په خبر چې سړی پر ګناه سبحان الله والحمد لله وای، سړی د ایمان اخلاصي، سړی چې شراب پر ستر پورته کې وای سبحان الله الحمد لله بسم الله الرحمن الرحیم، سړی به دې کافر کېږي که نه کېږي؟ صحیح سنو، ته ته غزلې حرام دي که حلال دي؟ کم سے کم ایمان خو بچاو که، کم سے کم معاشره خو بچاو که، کم سے کم د کورو کورو لر خو بدی مراوړه. دا زما ډېر په عاجزي ورته خاص دی. لا اله الا الله محمد رسول الله، الله دې ازمایش نه را باندې کوي، امتحان نه را باندې کوي. الله رب العزت ما په امتحان کې نه اچي، دا خپل سر والله که د خپلې معاشري دپاره داسې وبولم لکه د مچ سر نه دی، د مچ یاره. هغه ابوالآباد ژوند ډېر عزتمن ښه خوند کوي، دا خو درې ورځې ژوند دی. که تا نه کم مړ دغې الله خو به م وژني، او نو بیا څه شته؟ معلومه دا سو چې ژوند پای لري. نو لهذا دې خلکو ته ډېر خواست کوم، عاجزي ورته کوم، لمن ورته نسم چې مه کوئ. زموږ کلی، زموږ د کلي ښځې، هر توری، هر ډرامه باز، هر اداکار، هر غزلچی، هر ټیک ټاک څنګه څنګه چې مونږ کوي ټلیفون لرا وکي، وي ته پلانې چا م وکړه، نو نور څه چې مونږ نور چې تر پاتې شو هغه کوم حد دی چې ته ودر دی به زه نور راوړم. دا ته په ټلیفون کې سری عام الله اکبر، الله دې ماته معافي وکړي، الله دې ازمایش نه راباندې کوي، الله دې په مشتی په هیڅ ازمایش نه کوي، الله دې په یپیم علام نه کوي. نه غواړم ستی بې عزتي، نه غواړم ستی سره ستی تباهي، والله که غواړم کنه خو الله ته د شپې قرآن داسې نیولی چې یا الله ټول ګونګیان کې ړنده کې، یا نه غواړم. الله دې ته هدایت وکړي، اول دې الله و ماته وکړي. صحیح سلو.